جعلي پیر چې یو واده کړې جینۍ سره یې بدکاریانې کړي، غلط کارونه یې ورسره کړي دي او ویډیوګانې ترې هم جوړې کړي چې دغه ویډیوګانې اوس په سوشل میډیا باندې خپرې شوي دي. دغه جینۍ ویډیوګانې مې درسره هم دلته شریکوم. اول راسره دغه جینۍ انټرویو واورئ چې خپل صفحې کې څه ویلي دي او دغه کار ورسره جعلي پیر په کومه طریقه کړی دی. دغه جینۍ په خپل انټرویو کې ویلي دي چې زما د واده 15 کاله شوي وو، زما اولاد نه کېدو او زما ته به په کور کې ډېرې پیغورونې راکولې کېدې. نو د دغه وجې زه ډېره زیاته تنګه شوې وم. ما ته په خپل ګاونډ کې یوې ښځې د دغه دمګري باره کې وویل. زه خو ډېره زیاته د پیغورونو تنګه راغلی وم، نو ما دغه دمګري ته غاړه کېښودله او زه ورغلم دغه دمګري له. هغه ماله سخت تعویض راکړو او راته یې وویل چې میاشتې استعمال کړه، که څه ګزاره ونه شوه نو بیا به راځئ. زه یو میاشت پس بیا دغه دمګري له ورغلمه. دغه دمګري ما ته په دغه پیره کې وویل که ته غواړې چې ښه شې او ستا اولاد پیدا شي نو ما سره میلاو شه، ما سره دغه کار وکړه. چې زه ډېره زیاته د پیغورونو نه تنګه راغلی وم نو ما ورته زړه ښه کړو، میلاو شوم او بدکاریانې مې ورسره وکړې چې په دغه دوران کې ما ته دا پته نه وه چې ما نه دغه دمګري ویډیو جوړه کړې ده او د دغه ویډیو په وجه به بیا ما سره بار بار دغه غلط کارونه کوي. څه موده پس بیا زه دغه دمګري له ورغلمه، نو ما ته یې دغه ویډیو وښودله او ما ته یې وویل چې بیا راسره میلاو شه. چې ما ورته د دغه کار نه انکار وکړلو او زه واپس خپل کور ته راغلمه. نو څو ورځې پس زما دغه ویډیو په سوشل میډیا باندې خپره شوله. دغه کار چې ما سره دغه دمګري کړی دی او داسې ډېرو ښځو سره یې دغه کارونه کړي دي چې ویډیوګانې ترې جوړې کړي دي او چې څوک ورسره بیا دغه بدکاري نه کوي، غلط کار ورسره نه کوي، نو د هغه ویډیو په سوشل میډیا باندې خپروي. نو دغه جینۍ ویلي دي چې دغه غلط کار خو ما نه شوی دی، دغه دمګری دې هم حکومت ونیسي او سزا دې ورله ورکړي چې داسې نورو جینکو سره، داسې نورو ښځو سره داسې بدکاري او غلط کار ونه شي. دغه دمګري چې زما ژوند خراب کړو، زما کور یې تباه کړو، په دغه ګناه کې زه پوره شامله یم، خو زه دا غواړم چې نورو ښځو او نورو جینکو سره داسې کار ونه شي. دا د دغه جینۍ انټرویو چې راسره مې شریکه کړله او کلیپونه یې چې کوم راغلي هغه زموږ ګروپ کې پرتې دي، هلته یې تاسو کتلی شئ. زه دا غواړم چې نورو ښځو او نورو جینکو سره داسې کار ونه شي. دا د دغه جینۍ انټرویو چې راسره مې شریکه کړله او کلیپونه یې چې کوم راغلي هغه زموږ ګروپ کې پرتې دي، هلته یې تاسو کتلی شئ.